د ژوندون تلویزیون ډیرو درنو قدرمندو لیدونکو په سلامونه هرکلی کوم. الله دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. ټنګ ټکور خپرونه ګورئ. خپل تخنیکي همکارانو ته هم ښه راغلاست یو، عالم خان ته، افضل ته، علي رضا خان ته، ټولو ته ښه راغلاست یو. خپرونه تر پایه پورې وګورئ، د خپرونې نه خوند واخلئ. په نننۍ خپرونه کې تکړه او ښایسته ښکلی سندرغاړی را سره دی. تاسو ته به ښایسته سندرې وي په خپرونه کې، په ټنګ ټکور خپرونه کې. را سره معروف کابلی را سره په نننۍ خپرونه کې دی. دوی د خپل ګروپ سره راغلي دي. دوی ته ښه راغلاست یو. په خیر راغلی. سلام عرض ادب، بخیر سلامت باشین. الکوزای صاحب با سلام خود تقدیم میکنم از طریق برنامه تنگ تکور به تمام بیننده عزیز تلویزیون ژوندون. امیدوار هستیم که هر جای هستن جور و صحتمند باشن. تشکر. الله دې خوشحال لره معروف جانه. تل دې ښایسته او ښکلې سندرې ویلې دي مینهوالو ته. محلي موسیقي چې دغه ډېره سخته وي، هر سندرغاړی سندرې مو ورسره نشي ویلی، خو کوښښ باید ټول هنرمندان په دې کې وکړي چې د ساز سره سندرې باید وویل شي که نه؟ بله بله، الکوزای صاحب موسیقی محلی که هست بسیار هم براتون بگم سخت است هم آسان است دیگه. محلی موسیقیش آهنگای مست شاد است، آرام هم دارن دیگه. امروز با شما شادش اجرا خود کردیم. مست سندرې وی. په خیر خو راورسېدې د خیره؟ ها بخیر باشی. رسیدیم الکوزای صاحب. دی افغانستان و شما دی بعض وقتها ازدحام ترافیک زیاد شدن دیگه. ښه، الله دې خوشحال لره آباد اوسي. بس مشکلات دې الله حل کړي په دې وطن کې، او الله دې په افغانستان کې امن سوله راولي. ستاسو ټول ټیم خپل ګروپ ته ستاسو ته ښه راغلاست وایم. تشکر، سلامت باشی. ښه، نو څه ویل غواړې مینهوالو ته؟ بس دوستای عزیز ما، افغانای عزیز ما هر جایی که هستن جور و صحتمند باشن. از موسیقی محلی ما که برشون اجرا میشه خدا کنه لذت ببرن، مورد پسندشان قرار بگیرن. نو دغه ښایسته زرزري رباب چې غږی زما خو ډېر رباب سره ډېره زیاته مینه یې که نه؟ بیا چې د سین غاړی نو رباب بیا لا. بله، وی جان کارزی یک تن از رباب نواز افغانستان همراه ما در گروپ است. نورالله جان ملنگی در دسته دولک است و دسته جاز نواز سمیر جان. تل د خوشحاله اوسې. وی جان خو ډېر ښایسته رباب غږی. د رباب نغمې مو ته ډېرې اورېدلې دي. یو څه به درنه واورو، څنګه دې خوښه ده؟ حتما یک اجرای خاک داشته باشید. کابل جان بردن، با چارد جان بردن، با مزار جان بردن. لیلای مارا گلم نیا بکن پیدای مارا. هر کس برده هر کس برده خیری نبیده که جدا ساخته هر دوی مارا. که جدا ساخته هر دوی مارا. کابل می روی و کابل می روی یادت کنم گل بریزم عشق و فریادت کنم گل بریزم عشق و نالم شب روز من بالای دیدگان خوابت کنم گل. سفید دستی مپوش بالای سیارا و جلوه می کشی ظالم تو مارا.
جلوه میکشی با جلوه میکشی خوندار میشی جوان هستم ببین روی خدا را با کابل جان برده با مزار جان برده لیلای ما را دل نایا بکن پیدای ما را ارم کس برده ارم کس برده خیری نبینه که جدا ساخته هر دوی ما را که جدا ساخته هر دوی ما را مسافر تا شدم مسافر تا شدم عالم بدر شد فلک از داغ هجرانم خبر شد سپس که گریه کرده دور گشتم گریبانم زیابی دیده شد با کابل جان برده با چردی جان برده با ایران جان برده لیلای ما را گل نایا بکن پیدای ما را هران کس برده هران کس برده خیری نبینه که جدا ساخته هر دوی ما را که جدا ساخته هر دوی ما را کجا هستی که احوالم نمیآید عطریان بوی جمالت نمیآید شب و روز بگذره شب و روز بگذره با یاد رویت هنگام شب وصالت نمیآید با کابل جان برده با ایران جان برده با غزنی جان برده با لوگر جان برده لیلای ما را گل نایا بکن پیدای ما را ارم کس برده ارم کس برده خیری نبینه که جدا ساخته هر دوی ما را خولي سندره دی ورته وویله ښایسته سندره وه او خوشحاله اوسې چې راغلی ټنګ ټکور خپرونې ته د خپل گروپ سره. تشکر الکوزای صاحب، شما و بیننده عزیز سرمحق دارن که ما در رسانه بیاییم به هموطنان عزیز ما، به افغانان عزیز ما از طریق هنر خود خدمت کنیم، بنوازیم تا که هموطنان ما لذت ببرن. خوشحاله اوسې، آباد اوسې. ټول هنرمندان هم دغه شانتي ملي فکر لري او هنرمند چې دی سرحد نه لري، هر چاته به سندرې وایي، ښایسته او ښکلې سندرې به وایي. نو ډېرې خبرې نه کومه په خپرونه کې، ځکه مخکې مې هم درته وویلې چې باید د موسیقۍ نه او د ټنګ ټکور د خپرونې نه چې څه تاسو راوړي دي دې خپرونې ته او چې مسافر ورونه لږ خوشحاله شي، نو یو څه ورته ووایه، موږ به هم درنه واورو. ډېر وخت کېږي چې ستاسو غږ ما هم نه دی اورېدلی، څنګه رانه لرې وې؟ کمک مصروفیت‌ها زیاد بود الکوزای صاحب. مهرباني. تقدیم به تمام مسافرها، افغانان عزیز ما، مسافرهای عزیز ما در سرزمینی که هستند، این آهنگ تقدیم شد. ای بخار
جانم شیر دو بیتی را بیان کنم با شما قصه عاشقی را بیان کنم با شما قصه عاشقی را داستان عشق و جدایی است کپل میگه هرچه شیر که وفایی است ایمان میگه هرچه شیر که وفایی است عاشق نیمی پاچایی است عاشق بی طلب هزار شب شادی است عاشق بیتر از هزار شب شادی است از کوچه عاشقان گذر کن گوی یوسف از کوچه عاشقان رایی است گوی یوسف از کوچه عاشقان رایی است عاشق میگه که آسانه 100% داری عاشقی آخر ناکام است 100% داری عاشقی آخر ناکام است همیشه پریشان است یکم تو سر خیلی خوبانی در بین خوبان تو یکم همه دلداری در بین خوبان تو هستی یک دلداره بشنو نالای دلی زاره بجز از تو کسی را دوست من ندارم بجز از تو کسی را دوست من ندارم ای عاشقان چی مداداری چی مداداری و در باره خدا دعا کن مهربان است و در باره خدا دعا کن مهربان است بشنو ناله دلی زاره کسی را دوست من ندارم بچه از تو کسی را دوست من ندارم من یار تو هم یاری یگانه عشقی تو مرا کرده دیوانه من یار تو هم یاری یگانه عشقی تو مرا کرده دیوانه عشقی تو مرا کرده دیوانه ټپې وي خو په دري کې د ټپې ویل لیدونکو واقعا چې
د استاد ګلزار استاد او خیال استاد او ارون پاچا استاد هغه طرز چې معروف کابلی درته ویو ستاسو به خوښ شوی وي ځکه د هغه څوک چې د هنر سره مینه لري د هغوی په ذهنونو کې به دا طرز پاتې وي. ډېره مننه بیا وایي جان هم ډېر ښایسته ښکلی رباب وغږو د ټول ټیم ګروپ نه هم ډېره زیاته مننه کوو. بیا چې اخره کې دغه ټپي ختمېدې نو لوګر طرف ته هم لاړې پکې ساز او لوګر طرف لاړم. خوشحاله اوسئ. د محلی الکوزای صاحب د محلی ساز موسیقی محلی ساز لوگر حتما استفاده میشه کار میشه چون هر ساز محلی که هسته بدون ساز لوگر محفل تیر نمیتونه. صحیح خبره ځکه چې دغه د لوګر د موسیقۍ کوم پیسونه چې دي دا ډېر خواږه دي او هغه استادانو چې د لوګر موسیقۍ ته کار کړی استاد بیلتون شه او د هغوی اوازونه اوس هم ژوندي دي مینهوال یې اوري موسیقۍ ته یې کار کړی دی. تل خوشحاله اوسئ آباد اوسئ چې راغلي وئ. بله کومه سندره ویل غواړي کدام آهنگ برشان میخوانی؟ یک دانه پرده اول میخوانیم به فارسی خدا کنه مورد پسندشون قرار بگیره. په اوسني وختونو کې کومه سندره چې ډېر داسې لیدونکي او مینهوال خوښوي هغه سندره هم ورته ووایه.
شب یار ما باشی چراغ شمع زار ما باشی حالا دانستم دنیا پرستی خورد شرابی تو رنگی و مستی خورد شراب تو رنگی و مستی قربانت شوم ای سوزنی پوش شکر دوری لبا ند میزند جوش شکر دوری لبا ند جاله جاله مکن یاری قدیم به خود فراموش آرزو داشته که یار ما باشی چراغی شمع زار ما باشی حالا دانستم دنیا پرستی خورد شرابه به رنگی و مستی خورد شرابه به رنگی و مستی خپلې سندره دې ورته ویله ښایسته سندره وه معروف جانه یوه سندره ده چې ډېره مشهور شوې ده که هغه سندره ورته وایي چې و موتروان موتر کجا میره حتما و دریور موتر کجا میره حتما یه آهنگ میخوانیم این تقدیم تمام موتروانایی که ما را میبینن و میشنون تمام موتروانای در سرزمین هستند یه آهنگ موتروان تقدیم شد موتر کجا میره باغ بالا خارج پروان موتر کجا میره باغ بالا خارج پروان سوی قرغه بند پغمان موتر پالت نشینم جای نداری سری زانم نگار جان من پالت نشینم جای نداری سری زانم جای نداری سری زانم سوی پغمان منم مجنون چرا لیلا نمیشی موتر کجا میره باغ بالا پارتی پروان موتر کجا میره باغ بالا پارتی پروان نگار جان من پالت نشینم جای نداری سر زانم جای نداری سر زانم
بالا کرده پرواز سرک کبر جا کشگیردی داره او موتر کجا میره باغ بالا کرده پرواز سیمکای تلیفون کشالی داره او موتر کجا میره باغ بالا کرده پرواز الکوزن بگی گوشه بردار موتر کجا میره باغ بالا کرده پرواز که رئیس جان خدمت پرسانی داره او موتر کجا میره باغ بالا کرده پرواز آن نگار جان مده پالت میشینم جای نداری سری زانه آن نگار جان مده پالت میشینم جای نداری سری زانه جای نداری سری زانه جای نداری سری زانه ډریور لالی او خوب مې زنګوي لالی او موټر چالان کا ډېرې سندرې ډېرو شاعرانو لیکلي دي بیا ښایسته سندرغاړو ویلي دي په پېښور مینه نه یم او ستا په موټر مینه نه یم او ستا د موټر په ډریور مینه شومه یوه سندره بله ده که هغه مینهوالو ته ویه مسافر ورونو ته کومه سندره ده با آهنگ لیلا لیلا بس دا لیلا لیلا سندره ورته ووایه چې مسافر ورونه په زړونو باندې لږ غمونه لري چې لږ خوشحاله شي مهرباني از ننگرهار آمده از قندار آمده از لوگر آمده از غزنی آمده از تخار آمده سرخار میرم لیلا خطیار آمده بیار میرم لیلا خطیار آمده دست بگرد لیلا جان و جور آمده نوجور میرم لیلا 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 میشه لیلا ازدی جانم دل میشه لیلا زدیا مجمع جانم دل میشه لیلا چرخلا افتاو نمیای لیلا خطای نازنی رو نمیای لیلا خطای نازنی لبم چی باشه لیلا و چشمایی سفیلم رو نمیای لیلا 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 را نازم لیلا زندگانی خوبه با یار شیرین لیلا زندگانی خوبه با یار شیرین لیلا قربانت شوم سبزی نیم لیلا پری کابو شوی در سینه لیلا پری کابو شوی عیبی نداره لیلا سیاه سرمه شوی با دیده لیلا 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 را نازم لیلا زندگانی خوبه با یار شیرین لیلا زندگانی خوبه با یار شیرین لیلا
باشی لیلا از وطن دل همیشه آبادان لیلا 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 همیشه لیلا زدی آتش بجانم دل همیشه لیلا زدی آتش بجانم دل همیشه لیلا ښکلې سندره وه او ښایسته سندره د ورته وویله خوشحال باد اوسې یو چاربیتي هم ووایه مینهوالو ته که نه څنګه د خوښه د معروف جانه و ولې نه موږ په خدمت کې یو چاربیتي درته کله ناکله چې دا د انګورو وخت دی په شمالي کې که نه مخ په ختمېدو دی کله ناکله یاران دوستان سره کینی بنډار جوړوئ که نه بله بله آقا ما شهرنشینا میشه با دوستا شکر طرف شمالی شمالی خود دره بسیار کلام است میرین یگان وقت بله بله خوشحاله اوسئ نو بس یو چاربیتي ورته ویوه چې د عالم جان خوشحاله چې د زمونږ کمرمین هم د چاربیتۍ سره ډېر خوشحاله کیږي مهرباني شمالی باغ و بستان از خدا جان از طرف تاکی انگور فراوان از خدا جان میوه های لذت داره شمالی یکی مشهور تری توتی خنجال است با کابل می روی یادت کنم گل بریزم عشق و فریادت کنم گل بریزم عشق و نالم هر شب و روز برای دیدگان فریادت کنم گل برای دیدگان خوابت کنم گل مسافری عجب دلگیر و زار است اگر شهزاده باشی خوار و زار هزاران تشک و بالیچه باشد هزاران تشک و بالیچه باشد و زیر پای کشمانم بخارم یکی رمت شد کردی خدا جان هزاران را گدا کردی خدا جان
ښکلې سندره یې درته وویله، ښایسته سندره وه. ډېره زیاته مننه چې راغلې او ښکلې په زړه پورې سندرې دې ویلې مینوالو ته. مینوال به خوشحاله شوي وي. ستاسو د ګروپ ټیم نه ډېره زیاته مننه. هر کله راشئ. ټنګ ټکور خپرونه د ټولو هنرمندانو خپرونه ده. کولی شي چې راشي او خپرونه خپل ولس ته ښایسته او ښکلې سندرې ووایي تر څو زموږ ولس خوشحاله شي. د ولس د خوشحالۍ په خاطر باندې باید هنرمند یو څو سندرې وایي. څنګه ده حتما هنرمندا عزیز ما که هر جا هستن در خدمت هموطنای خودن هستن، از طریق هنر خود به مردم خود خدمت میکنن. دیگه این پارچه آهنگ آخری برتن در پشتو میخونی. بس وی وایه. ټول ګروپ نه مننه کوو. تل خوشحاله و آباد اوسئ. په اخر کې د خپل کامرمینانو نه مننه کوو. علیم خان نه، علي رضا خان نه، افضل خان نه. او خدای دې وکړي چې خپرونه مو خوښه شوې. تر بلې خپرونې چې ستاسو خدمت کې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم نو تاسو په لوی بخښونکي خدای باندې سپارم. آخري سندره وګورئ د کابلي نه ښایسته سندره واورئ. ښه شپه ولرئ. د خدای په امان. خلپل شک زنه اخلا وای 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 چه پسر شوندو پسرو که نششم تا فرمایش ده الکو زیدی وای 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 امرو جاته مصرو کی آدمینا رزا رزا وطن تراشا وای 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 مشوم زندگی میں ہمیشہ تا یادوینا زلمیلتا کل صبریگی وای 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 ہم لایا مبازی وکڑوں کاوی زنا زدر نلاڑا مسافر شو وای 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 جانا نمباتا برالی کے سلامنا منت زو خبر ندا وای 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 کسر دلوی بدن مجبور وما خبر تیادی گو رغما زفتا پوئی گو رغما خبر تیادی گو رغما زفتا پوئی گو رغما رزا رزا وطن تراشا وای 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 معشوق زندگی میں ہمیشہ تا یادوینا دلی ونی لیونی گرزا وای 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 پچم کے گرزا چھتا در باندی اما چمی بی غورا یار خبریگی وای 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 ہما بجوڑ دور خور انبارنا وطن مشبو سندر خوان کی وای سوک
نمایش داغ دوستان دی زار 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 تمارو جاده پتا پوک یادوینا وطن کو خلقو خخباریگی وای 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 چه خلق نوی کنواری خیاری بینا خدر تیادی گم دروغ ماوایا زفتا پوی گم دروغ ماوایا خدر تیادی گم دروغ ماوایا زفتا پوی گم دروغ ماوایا